په دې ستاسو په ایریا باندې خاص کر بډه بیره متنی اور مړو انقلاب په دې ځای کې دشمنۍ او دا کسی پاتې دي نور که تاسو چېرته لاړ شئ نو هلته د تعلیم مقابله ده د روزګار مقابله د عوامو یو سوال درته ږدم چې هغوی وایي مونږ که دې ته ووایو چې د فلاني ځای کې منشیات خرڅېږي نو بیا بلیم په مونږ باندې راځي مونږ خو خبره تاسو ته کړې وي نو دا چې کم خلک خرڅوي نو دې ته بیا څنګه پته لګي دې د دې د یارې هم تاسو ته غږونه کوي وړاندې کړو پښتونلان غرې ټوپه کماچې اوس تاسو په قرآن باندې لاس کېږدئ او ما سره دا الفاظ ووایي بسم الله الرحمن الرحیم الله رب الکریم گواه جوړوم او دا قرآن مجید باندې قسم کوم او د الله په ذات باندې قسم کوم چې زمونږ ترمنځ کومه تنازع وه د ځمکې امونږ د الله رضا دپاره یو بل ته معاف کوو الله رب الکریم دې زمونږ ټولو حامی او ناصر شي واخر دعوانا او هغه سره راغلي مېلمنو او سپینګیري مشرانو او کشرانو تاسو ټولو ته په دې غونډه کې هرکلی کوم او دا نن د خوشحالۍ موقع ده چې د دوو فریقینو په منځ کې یو غټه تنازعه روانه وه او قریب زما په خیال سره په دې کې د خون خرابي امکان موجود و نو بهتره دا ده چې خپل ځای سړي ته معلوم دی چې دا زما حق دی یا نه دی نو په پردو ځمکو دعوې کول یا ناحقه قبضې کول دا انتهایي ګناه دی انتهایي ظلم دی او تاسو به خفه کېږئ نه زه به دې د مناسبت سره دوه درې خبرې وکړم تاسو که وګرځئ نو په دې ستاسو په ایریا باندې خاص کر بډه بیره متنی اور مړو انقلاب په دې ځای کې دشمنۍ او دا کیسې پاتې دي نور که تاسو چېرته لاړ شئ نو هلته د تعلیم مقابله ده د روزګار مقابله ده د کاروبار مقابله ده او دلته صرف په ټوپک باندې سړی ځان ته وایي چې زه غټ سړی یم بهر چې څوک تعلیم وکړي ښه روزګار یې نو هغه وایي زه غټ یم دلته چې له چا سره ټوپک یې دشمنۍ زیاتي او کسانو سره زیاتي وایي زه غټ سړی یم انتهایي د افسوس مقام دی د یو انسان قتل چې دی نو د ټول انسانیت قتل دی د یو انسان جان بچاول چې دا د ټول انسانیت جان بچاول دی مولوي صاحب ناست دی دغه دی نو زه تاسو ته د دې موقع په مناسبت سره سوال کوم چې د الله په خاطر باندې دشمنونه قلار شي خپل بچو ته بالکل د ټوپک کانسپټ ختم کړئ ټوپک تا بل مړ کړو نو هم دې ځان مړ کړو او که ته چا مړ کړې بل نو هغه هم ځان مړ کړو دشمني څوک مړی څوک چاته نه پرېږدي هر وخت به دې په ضلالت وي هر وخت به دې په یو مشکلاتو کې کومه خبره چې دی راله د الله نه بل غټ ذات څوک نشته مرګ ژوند د هغه په لاس کې دی رزق د هغه په لاس کې دی یا الله وایي ما تا ته پرېښوه ته ډېر ښه پوهېږي ډېر ښه کارساز دی تا چې خپله فیصله الله ته پرېښوه ته ورته وګوره بیا یو څو ته پرېږده ته یې وګوره چې تا له څه صله د هغې ده دویم نمبر خبره به ته زه دا وکړم چې چونکې نن سبا د حالات ګډوډ دي ستاسو معاشرې ته ستاسو کور کلي ته چې یو داسې سړی راځي چې تاسو یې پېژنئ نه مشکوک یي نو مقامي پولیس ته اطلاع ورکوه زمونږ را روان مستقبل زمونږ را روان پاکستان دا ینګ جنریشن دی ینګ ځوانان شي خو چونکې دوی د نشو په لت کې ککړ شوي دي او په یو مکروه دنده کې انوال دي ګوره زما ګاونډي دی هغه به منشیات خرڅې ارځی ته پولیس نشي رسېدلی خو ګاونډي له پکار دي چې وروره زما په ګاونډ کې ته دا منشیات خرڅوي ولې زما بچي خرابوي دا ټول خلک پسې راوځه د کلي نه وځه که نه دا قصه پرېږده نو ټینګ به شي په کلي کې نشي پاتې کېدی هر سړی په سترګې پټوي پولیس ته څوک اطلاع نه ورکوي هغې نتیجه ته ستا ګوره ځوانان خراب شي په آیس شروع شي په نشو شروع شي
نو ستا مستقبل خدا بچی دي دارچا کنه دي زمونږ د پاکستان مستقبل د ینګ جوانان دي ٹھیک شو نو زیات زه ستاسو په دغه کې حایم کې نه غواړم زه ستاسو ټول شکریا ادا کوم خاص کر د مشرانو چا چې په دې کې ته ګدو کړې دې منډه وهلې دا ودارو غای کړې دا نو د دې جزا دی الله پاک هغه تور کې من بسو وړو ډېر ډېر مننه الله پاک زموږ په دې ملک رحم وکړي الله دې امن مننه فیصله زموږ توجه سره وروړي شي لومړی فریق اول چې کوم دی دا حنیف او دا رونه دي ماسران دا د محمد عثمان زامن دي او دی په دې ځمکې باندې تقریبا د 36 سال نه پراته او په دې باندې دي کاشکاری کړې ده بیا د هغې نه پسې خرید فروخت شوی دی خو بهرحال دا تقریبا 36 سال زندګي دي په دې باندې تېره کړې ده او دولت خان بابا او دغه خاندان چې کوم دی نو دې نه مخکې په دې باندې خپله کرکینه کړې ده ژوند یې پې کړی دی د هغې نه پس چې کمزوری شو بچي نالایقه وختل نو د هغې نه پس دا ځمکه چې کومه ده د هغې دې ته حواله شوې ده او د هغې حاصلات هر څومره چې راغلی دی هغه فریقینو ته رسېدلی نه دی او یا بیا په ځمکه باندې هغې چې کوم دی نو د اخیستو کوشش کړی دی اخیستې ده ډېره ځمکه پکې اخیستې موږ د پټواري او تحصیلدار ګردور ټول ریکارډ چک کړو او د هغې نه پس موږ دې نتیجې ته ورسېدو چې د محمد عثمان فسران چې څومره دي د هغې ټولو په دې کې د خرید کوشش کړی دی او ځمکه اخیستې ده په هره طریقه چې اخیستې جایز اخیستې ناجایز اخیستې لږې پیسې ورکړي یا ډېرې ورکړي خو خرید یې پکې کړی دی او بل فریق چې کوم دی نو د خپلې نالایقتیا د وجې نه د خپل کمزورتیا د وجې نه د خپل مال د تپوس نه کولو د وجې نه دا خبره ترې لږ لنډ اخیستې دی اوږده شوې ده خو بهرحال چې کله یو سړی راپاڅي او د خپل مال تپوس وکړي نو په کار بل فریق له دا چې کومه دی اخیستې ده هغه ځان سره کېږي او چې کومه در سره زیاته ده نو هغه ورکړه بهترین طریقه دا ده خو بهرحال چې خبره بیا ورانه شي نو بیا وایي مشرانو ته لاړه شي بیا هم د چا خبره وي چې مشي یو کس د یو مشر خبرې ته کېناستو او ووېرېده دا هم ډېره لویه خبره ده نو دویم فریق چې کوم دی دولت خان او د هغه خاندان دی دې مشرانو دا فیصله وکړه چې حنیف او د هغه وروڼو په دې ځمکه کې 94 کنال دا خرید کړی دی په دې 94 کنال کې 49 کنال یعنی 12 جربه کنال باندې 12 جربه ځمکه دا دې پسې صحیح انتقال د دولت خان بابا نه ختلې باقي چې کومه ځمکه ده 45 کنال ځمکه باندې هغه مشکوک ده په هغې باندې دې پروګرام چلولی دی او هغه څونه انتقالات چې دي شو کړي دي کړي دي ټول رجسټرا او مختیارنامې ټولې کینسل شوي دي لہذا هغه ټول باندې عمل نه دی شوی عمل په هغې باندې رکو شوی دی نو دې لپاره دې جرګې دا فیصله وکړه چې دا 45 کنال ځمکه چې کومه ده نو دا متنازع ده دا 49 کنال ځمکه چې کومه ده دا خو د مرحوم محمد عثمان فسران ته د هغې حق جوړېږي او دا 45 کنال چې کومه ده نو دا مونږ په ګورمنټ باندې پرېښوه عدالتي لاره مونږ دواړو ته کولو پرېښوه چې دواړه کسان 45 کنال نه جوړېږي 11 جربه کنال باندې 11 جربه پټې جوړېږي نو دې لپاره دی به عدالت ته رجوع کوي او چې عدالت د چا په حق کې فیصله وکړه خو بیا به هم دا مشران راغواړي او د دغه 45 کنال نه به هغې ته چا کوم ځای نه 2 جربه وګټله 4 وګټله ټول یې وګټله هغې به ورته بیلوي او هغې به ورته ورکوي دې نه علاوه دغه ځای کې چې څونه ونه ده په دې ملک باندې تر هغه وخته پورې به یو سړی ونې له ګوتې نه وړي تر کومه پورې چې ځمکه مشران ورته ونه وایي چې ستا دا ځای شو ستا دا ځای شو او د ځمکې صحیح تقسیم وشي کوم کورونو کې چې پراته دي یو کور چې کوم دی نو بند دی هغې ته تاله لګېدلې ده عام متنازع زمین کې اچولی شوی دی او یو کور چې کوم دی نو هغه
شهاب او دغه ملګرو سره دي او دوه کورونه حنیف او دغه ملګرو سره دي نو دغه دوه کورونو کې به فلحال دی وي او په دې یو کور کې فلحال دی تر هغه وخته پورې چې تر کومه پورې مشرانو فیصله نه کړي موږ کومه طریقې سره ټول کورونه حنیف له ورکوو ټول کورونه شهاب له ورکوو یا ټول کورونه چې کوم دی نو هغه مونږ راغو یو کس له ورکوو دا به دا مشران کوي او هغه به د ځمکې په تقسیم په رڼا کې کوي چې څومره ځمکه په حاصل کې به قدر د هغه حیثیت باندې چې چاته څومره ورسېده نو هغه ته د کورونو حصه ورکول کېږي شرایط د بندر جاهل شرایط د لاندې دا جرګه شوې ده چې بار کنال باندې 12 جریبه ځمکه چې کومه ده دا خو حنیف او د هغه ته حواله شوه خو دې نه علاوه هغه ځمکه چې هغه حنیف دي بے بات خرڅه کړې ده یا پسټام خرڅه کړې ده یا د چا قبضه نیولې ده یا د نه ځمکه ګرو کړې ده یا بینکونو سره ګرو کړې ده پیسې پرې راوستي نو دې فریق له به پاک او صفا ځمکه ورکوي د دې ټولو څیزونو به حنیف او د هغه ذمہوار دا څومره ځمکه باغي کوم ځای کې ځمکه شو کوي چې دا ځمکه زموږ ده نو دې نه پیسې نه چې کومه ځمکه دي حنیف او دا غرو خرڅه کړي یا ته چانیولي یا ګرګړي نو دې خلاصول چې کوم دي دا په حنیف او دا په ورونو باندې نور شرایط کو ډیر دي دا به بیا دغه سره مشران وایي چې دا خبره مختصر کې اس پی سیلم روان دي او کار مبني نو آینده چې کوم دی دا غواړم دا 342 نمبر ګاډي مخه باندې کړی دا مهرباني وکړئ دا ورشي دا لاره کولو آینده لپاره به دې ټول لکه ضروري وخت یې رہی لکه ضروري مجهول کوي په دې قرآن چې کوم دی دا د دې د نسلونو لپاره دی دا صرف د دې د ذات لپاره نه دی دې سره چا ټوپک راګرځي دی چا ورسره منډه والي ده چا ورسره په دې کې تک کړی دی دا د هغې ټولو لپاره دی او چا د یو بل لپاره دا خیرې به د زړه نه وباسي چې دې پلانکي خو دې پلانکي دپاره منډه کړې ده دا بس به قسم وشو دا قسم د ټولو دپاره دی آینده به د لوڼو په شان ژوند تېروي او څنګه چې تاسو ته مولانا صاحب وویل چې که تاسو ته بیا داسې مسله راځي نو تاسو به مهرباني کوئ مشران به راغواړئ چې ایس پي صاحب له دې الله ژوند ورکړي که په تاڼه باندې خو دی به هم پکې راغواړو او که نه دی نو نور بلکې د علاقې سچو دا ټوله زموږ ملګري دي دا به موږ راځي او د خیر په دې کار کې به انشاءالله موږ سره حصایق وي نو د مشران چې کوم دی نو دا باقي دا خبرې به اتفاق سره انشاءالله ختمې کړو قدرمنو سلامونه مو واخلئ صابر جان یم تاسو ګورئ پی کې سټار آفیشل په پی کې سټار آفیشل کې تاسو همیشه د هغه شازلمو هغه ځوانانو ویډیوګانې کتلې دي انټرویوګانې کتلې څوک چې د خوږ وطن پاکستان په ترقۍ او سوکالۍ کې خپل برخه کردار ترسره کوي اس پی صاحب را سره ناست دی اجمیر شاه صاحب را سره ناست دی نن یو ډېره ښکلې جوړه وشوه او په دغه جوړه کې زموږ صاحبانو ډېر زیات لوی کردار ادا کو اول دوی ته مبارکباد هم ورکوم او سرجي ډېر زیات مبارک شه او په خیر رالې ستړي مه شئ تھینک یو ډیره مننه خوشاله اوسئ آباد اوسئ ستاسو شکریه ادا کوم چې تاسو راشئ او په دې پروګرام کې تاسو حصه واخیسته او دا کوم شهاب او دا دوه فریقین چې د دوی په منځ کې په ځمکې تنازعه وه د ډېر وخت نه وه په دې کې په د دوی یو بل سره هر وخت ډز ډوزو دا هم شي خو بیا چونکې دې کې مشرانو جرګه مقرر شوه او په دې کې مشرانو چې دی انتهایي د ایماندارۍ رول ادا کو او دا روغه وکړه که نه په دې کې دا خطره وه چې دوی یو بل ته جاني یا مالي نقصان نسوي نو ستاسو د دې شیشې په حوالې سره به زه د ټولو خلکو ته چونکې د دې خلکو دلته چې متني دي اسنخیل دي بډبیره ده انقلاب دی اورمړ دی دلته چونکې دا قسم د ځمکو مسلې دشمنۍ ډېرې زیاتې دي نو زه به دوی ته خواست وکړم چې دا ځمکې چې دي دا د ګوره نیکونو د قرنیکو یا پلاران چا ځان سره یو پټ ځمکه نه ده وړې قبر ته دا په هغه ځای باندې پرته ده مړي پیو شي جوبلې پیو شي د یو انسان قتل چې د ټول انسانیت قتل دی او د یو انسان جان بچاول چې دا د ټول انسانیت جان بچاول دي خو فرض کا که د سړي رور مړ شي دا ټوله دنیا ستا شو نو ته به یو رور هېر کړي نشي هېرولی بل
کله چې ستا دشمنی راشي نو تا ته بوټي هم سړی ښکاري ګټ هم سړی ښکاري زندګي دې په یاره کې شوه ستا بچي نشي وتی ته نشي وتی په ټایم خپل غم ښادي نشي کولی او زه به تاسو ته دا ووایم دلته د ځمکو ډېرې مسلې دي یو پوټ ځمکه تا د چا نه ناحقه لاندې کړه نو وایي کله چې مړ شي دا به راته په سر ږدي ومې ځمکې پورې به تا په دې لاندې رسوي څومره غټ ګناه دی موږ به څو ژوندي یو ځمکې چا د ځان سره نه وړي دا کفن وړي یو ګز یو نیم ګز د قبر ځمکه وړي نور داسې څه نشته سرجي نو تپوس بل کومه زمونږ په دې معاشره کې بلکې خاص کر په دې کلو کې دا نشیان ډېر زیات شو دې څه وجه کېدی شي تاسو خپل ډیوټي کوئ ټیک ټاک خو بیا هم زیات شو وجه څه کېدی شي نو وجه دا کېدی شي چې لکه څنګه بار چې ما د مجمع ته په دې خپل تقریر کې وي په خبرو کې تاسو واورېدو چې چونکې هر ځای ته پولیس والا رسېدی نشي د چا په محله کې څوک منشیات خرڅوي موږ پولیس والا یې ونیسو لاړ شي ضمانتونه یې وشي راشي بیا په هغې خرڅ باندې هغه په دې مکروه دنده کې ککړ شي انوال شي نه قلاریږي نو چونکې دا د دې معاشرې هم فرض دي چې د یو سړي ګاونډ کې یو کس دی ګوره په معاشره کې 95% خلک ټیک دی 5% خراب دي دا به منو نو که چېرې دا 5% د 95% د 5% خلکو مخالفت کوم دا به ټیک شي صحیح که داسې نه ده هر سړی خو غلط نه دی که نه هر سړی خو منشیات نه خرڅوي نو که دا 5% خلکو مخالفت 95% وکړو انشاءالله دا د منشیات او دا غلط کم دغه چې دي نو دا قصې به ختم شي ډېر زیاته مهرباني سر ډېر زیاته مننه اجمیر شاه صاحب سره هم ستړي مه شو په خیرالې سرجي یو تپوس درنه دا کومه چې نن سبا دا ځوانان دي ټوپکو سره ډېره مینه لري او هر ځای کې ټیک ټاک هم جوړوي سوشل میډیا ته هم راځي آیا دوی چې ډزو کې نو دا دوی ته دا اسانه کار ښکاري که نه دا ګران کار دی په رسته باندې زندګي اسانه ده بسم الله الرحمن الرحیم مهرباني زمونږ بدقسمتي دا ده چې موږ ته چې کوم دا ایجادات راغلي دي لکه موبایل دی او یا سوشل میډیا ده نو د دې نه د فایدې زمونږ چې کوم نوې کل دی نسل دی د دې نه د فایدې اخیستونه موږ د نقصان طرف ته لاړو غلط استعمال ته لاړو څنګه چې زمونږ مشر وي که چېرته دا عوام دا زمونږ دا خلک دا کم 95% خلک چې دي که دوی موږ سره تعاون وکړي نو هغه ورځ لرې نه ده چې انشاءالله زمونږ په ملک کې به امن او امان یو داسې څه خبره بني سرجي تاسو وویل چې دا عوام دې موږ سره تعاون وکړي نو دې د عوامو یو سوال درته اقدام چې هغوی وایي مونږ که دې ته ووایو چې د فلاني ځای کې منشیات خرڅېږي نو بیا بلیم په مونږ باندې راځي مونږ خو خبره تاسو ته کړې وي نو دا چې کم خلک خرڅوي نو دې ته بیا څنګه پته لګي دې د دې د یارې هم تاسو ته غږ نه کوي د دې لږ وضاحت وکړئ اصل کې چې داسې ده زمونږ د پولیسو زیات تر کار چې کم دی نو هغه په مخبران او په امدادیانې پولیس باندې دی او تاسو به کتلي د اول نه اوسه پورې چې کوم د پولیس امدادیان دي یا د سره تعاون کولو والا دي نو پولیس د هغه حفاظت د خپل ځان د حفاظت نه افضل ګڼي نو دا خبره نه ده خو چونکې دلته نن سبا د شک او د شبهې خبرې دي چې یاره زما په دې شک دی داسې خبره کنې نو موږ سره چې کوم خلک ته امدادیان دي او موږ سره کوم خلک تعاون کوي نو د هغوی عزت او د هغوی د ځان حفاظت دا په موږ باندې خپل ځان نه زیات کړی ډېرې زیاتې مهرباني ستاسو د وخت راکول یو جهان مننه قدرمنو کتونکو هغه ستاسو سوال کوم چې ستاسو په زړه کې و هغه مې صاحبانو ته کېښو هغوی خپله ډاډګیرنه درته وکړه چې ستاسو چې کوم نوم دی یا ستاسو شناخت دی به موږ ځان سره حفاظت ساتو قدرمنو ستاسو د وخت راکولو هم ډېره زیاته مننه چې هر چېرته اوسئ الله هم خوشحاله ساته تل بریالي اوسئ تل وي الله په امان د ریسوړزو د ځمکې تنازع د 500 کالو نه را روانه وه چې د یو پاټی نامه ده د عثمان زامن خنیف وغیره بل پارټي چې ده د سوړزو ده د هغې دولت او مقبلي زامن دي شهاب د دې د ځمکې تنازع را روانه وه د 500 کالو نه دا لانجې کونجې وي بیا پکې مونږ را مخکې شو کرامت جی صاحب دا تعامت ګړی بل مشر و شیردل ماما د سوړزو اسحاق کجی صاحب د مسیزو کاشف خان د مسیزو نن د هغې
فیصله وشوه د جیداد د شهاب دی د دولت او د مقبلی شهاب نصیر او عثمان ولی خنیف وغیره دا چې دی دا بله پارټي ده او د خدای په لوی طاقت باندې چې دی مسله د جیداد د 500 کالو مسله امو په 5 میاشتو کې د خدای په فضل باندې ختمه کړه.